السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړه خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. نن زموږ د درس موضوع ده ریپوندغ، یعنی دا ریپوندغ فعل څه معنا لري او څنګه کولی شو چې دا ریپوندغ فعل په پریزون کې کنجوګي کړو، او هم دا ریپوندغ فعل څنګه په جملو کې استعمال کړو. دا ټول په دې درس کې تشریح کوم. ویډیو تر آخره را سره وګورئ. راځئ چې درس شروع کړو. ریپوندغ معنا ځواب ورکول، او دا ریپوندغ فعل په پریزون کې په دې شکل سره کنجوګي کوو. جو ریپون زه ځواب ورکوم. تو ریپون تو ځواب ورکوې. ایل ریپون هغه ځواب ورکوې. ایل ریپون هغه ځواب ورکوې. ال خزی لپاره استعمالیږي. نو ریپوندون مونږ ځواب ورکوو. وو ریپوندی تاسو ځواب ورکوئ. Ils répondent. هغوی ځواب ورکوي. Elles répondent. هغوی ځواب ورکوي. او دا ریپوندغ فعل داسې په جملو کې استعمالوو. Je ne réponds pas au téléphone. زه تلیفون ته ځواب نه ورکوم. Nous répondons au client. مونږ مشتریانو ته ځواب ورکوو. Ils répondent à une question. هغوی یو سوال ته ځواب ورکوي. که چیرې ویډیو مو خوښ شوی وي نو لایک او شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، زنګ په نامه باندې کلیک کړئ. هر کله چې یو نوی درس شیر کړو نو تاسو لپاره یو نوټیفیکیشن درشي.